right where we wanted to be for station two, and it looks like a great place. نیمه پیړۍ کیږي چې انسان په دې سطحه پښه ایښی او د هرې کندې او ډبرې نقشه یې جوړه کړې. خو د ناسا موندنې ښیي چې سپوږمۍ د اوبو رسونې پراخه پټې زیرمې لري. یوه موندنه یې پر بوینګ 1978 له د ځای پر ځای شوي یوه تلسکوپ ده. له ځمکې پورته فضا کې الوتنه لمریز نظام روښانه راښیي. انفرارد یا د الکترومقناطیسي وړانګو تلسکوپ توانېدلی و چې په سپوږمۍ کې د اوبو د مالیکولونو درک ولګوي. ورته مهال څېړونکو په یوه بله موندنه کې معلومه کړې چې هغو برخو کې به اوبه د تل لپاره کنګل پاتې وي چې سیوري کې پرتې دي. دا وایي دا موندنې موږ ته وایي چې اوبه کیدای شي هغو سیمو کې وي چې لاسرسی ورته آسانه دی. دا ماموریت خورا مهم دی، په ځانګړي ډول د هغو لپاره چې سپوږمۍ ته یې په دندو لیږو. دا موږ ته د دې ډاډ راکوي چې چیرته چې ځو د ټولو هغو لپاره خوندي دی چې په کار کې ښکیل دي. دا موندنې به د ناسا د هغه پلان لپاره هڅوونکي وي چې غواړي تر 2040 کاله په لومړي ځل یوه میرمن او یو بل سړی هم سپوږمۍ ته ولیږي. که څه هم اپولو لا پخوا سپوږمۍ ته د تګ راتګ لاره کړې، خو دا نوي ماموریتونه به هلته د څېړونکو لپاره په لمریز سیستم کې د څېړنو په موخه د یوې اډې لپاره وي. سپوږمۍ ته د راتلونکي نسل ماموریتونه باید لا ډېر غښتلي او پایېدونکي وي، او دا په دې معنی چې له طبیعي سرچینو د ګټې اخیستنې زده کړه وشي، په ځانګړي ډول له اوبو چې دلته شته. سپوږمۍ ته د بیا ورتلو پلان کې لا وار له مخه پرمختګ شوی، خو دا وروستۍ موندنې دا شونې کوي چې زموږ د طبیعي سپوږمکیو استول یوازې د کوم ځای د لیدو لپاره نه دي، هلته میشتېدلی هم شي.